الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات. درنو اوریدونکو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د قیامت علامات بیانوي، یوه علامه پکې دا وایي چې هر راتلونکې زمانه به له وړاندې زمانې څخه خرابوي. زبیر بن عدی رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه خدمت کې حاضر شو او د حجاج بن یوسف د ظلم نه مو شکایت وکړه چې دا خو ډیر لوی ظالم دی، ډیر ظلمونه کوي. نو زموږ په ځواب کې حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایل صبر وکړئ، معلومات نشته چې وروسته به څه کیږي، ځکه په تاسو به یوه هم داسې زمانه رانشي چې له هغې نه وروسته او راتلونکې زمانه ډیره خرابه نه وي. تر دې چې تاسو د خپل رب سره ملاقات وکړئ، د مرګ ته ورځې به داسې زمانه رانشي چې راتلونکې زمانه له تیرې شوې او موجوده زمانې ښه وي. دا خبره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حضرت انس وایي ما اوریدلی ده، او دا واقعیت هم دی. درنو اوریدونکو، زموږ هغه ورونه او خویندې چې عمرونه یې 40-50 کلونو ته یا 40 او 50 کلونو ته رسیدلی دي، د خپل ژوند مخکینۍ شیبې دې مطالعه کړي. د نن نه 20 کاله مخکې، د نن نه 30 کاله مخکې، د نن نه 40 کاله مخکې او اوسنی حالت ته دې هم وګوري چې آیا ښې ورځې راغلی دي که خرابې ورځې راغلی. نه، خرابې راغلی دي. نو ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې هره راتلونکې زمانه به له وړاندې زمانې څخه خرابه وي. نو په دې خاطر درنو اوریدونکو، چې هر څومره وخت در سره پیدا کیږي او د ژوند کومه لحظه په لاس درځي، هغه غنیمت وګڼئ، نیک عملونه پکې وکړئ، او د همدغو نیکو عملونو په وسیله له الله رب العزت څخه د خیر امید وکړئ، او تل د الله له قهر او غضب څخه وویریږئ. ځکه څه چې په موږ را روان دي او څه چې په موږ باندې تیریږي، په هغو کې د ښو امید نشو کولی، بلکه دا ورځې به غنیمت ګڼو، دا لحظې به غنیمت ګڼو. په دې کې به نیک عملونه کوو تر څو چې الله ربالعزت زموږ نه راضي شي، او الله د خپل د قهر او د غضب نه موږ او تاسو وساتي. همدارنګه درنو اوریدونکو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د قیامت علامې بیانوي، نو یوه علامه پکې دا ښیي چې یوه ډله به تل په حق ولاړه وي. مشکات حدیث ده، حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه فرمایی چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی چې رسول الله به ویل زما په امت کې به تل یوه داسې ډله وي چې هغه به تل او په هر حال کې د الله رب العزت په حکم ټینګه ولاړه وي. دوی به د مرګ تر ورځې پورې په خپل حال پاتې وي، د چا مخالفت او عدم معاونت به ورته هیڅ ډول نقصان ونه رسوي. مطلب دا چې دوی به د دې پروا نه کوي چې له دوی سره د زمانې د خلکو رویه او کړنه څنګه ده، او د زمانې خلک له دوی سره موافق دي او محکم مخالف دي، بلکه تل به دوی کوشش کوي چې د الله رب العزت د اوامرو او د الله رب العزت د احکامو پابند وي. که څوک مخالفت کوي
یا څوک موافقت کوي د دې پروا نه لري، بلکې د هغو یوازینی مخه او یوازینی هدف به دا وي چې الله رب العزت د خپل ځان نه څنګه راضي کړي. نن ورځ ځینې داسې کسان شته دی چې کله د الله رب العزت دین طرف ته د بلنې کار شروع کړي، که خلق په هغه باندې مختلف نمونه کیدی یا د هغه مخالفت ته راپاڅي، نو زر تر زره د خپل کار ته د اختتام او د پای ټکی ږدي. نه، داسې مه کوه، مه ناهیلی کیږه، مه مایوسه کیږه. ته د الله رب العزت دین طرف ته خلق رابله، ستا یوازینی هدف او یوازینی موخه دی د الله رب العزت رضا وي. که ټوله دنیا ستا مخالف هم شي، تا ته به ضرر در ونه رسوي، او که ټوله دنیا ستا موافقه هم شي. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د قیامت علامې بیانوي، نو فرمایي چې د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې یوه ډله به تل په حق ولاړه وي، او اوس الحمدلله هم شته. په دویم حدیث کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، زما په امت کې به تر قیامت پورې یوه ډله وي چې له هغوی سره به د الله لخوا مرسته کیږي، نو څوک چې له دوی سره نه ملګري کیږي دوی ته به هیڅ زیان ونه شي رسولی، ځکه هغو سره د رب مرسته ده، هغو سره د الله مرسته ده. که څوک ملګرتیا هم ونه کړي، نو د هغو مخالفت هم نشي کولی چې هغو ته کم زیان یا هغو ته کم تکلیف ورسوي. د بیهقي په یو روایت کې راغلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، د دې امت په آخره کې به داسې خلق وي چې هغوی ته به همغه اجر ورکول کیږي کوم چې د دوی نه وړاندې خلکو ته ورکول کیده. هغوی به په نیکیو امر کوي او له بدیو به منع کوي، او له هغو خلکو سره به جنگ کوي څوک چې فتنې پیدا کوي، یا هغوی په فتنو کې ښکیل وي او فتنې خپروي، هغو سره به مبارزه کوي او هغو سره به جنگ کوي. همدارنګه د ابو داود حدیث دی، حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، الله رب العزت دې امت ته د هر سلو کالو وروسته داسې یو کس رالیږي کوم چې د الله رب العزت دین نوی او تازه کوي. د الله رب العزت دغه وعده هم د نورو وعدو په څیر پوره کیدله او تل به پوره کیږي، که چیرې له اول څخه حق پالونکي او په حق باندې محکم پاتې کیدونکي نه وای، نو فتنه پالو، معتزلو، مبتدعینو او بدعتیانو به، او همدارنګه د دروغو د نبوت دعوت کوونکو، له حدیثونه منکرو او د قرآن کریم نو تفسیر جوړونکو به دغه دین بدل کړی وای. خو الحمدلله فقها، محدثین او علما تل په دغه اسلامي ټولنه کې ول، او لا هم د الله رب العزت شکر دی شته دی، او د دې بدعتیانو او د فتنه پالو او د ظالمانو مقابله کوي. همدارنګه درنو اوریدونکو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت د علامونه یو علامه دا ده چې قرآن به د معاش وسیله وګرځولی شي، یعنې د دنیا وسیله به وګرځولی شي. د بیهقي حدیث دی، حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ د قرآن کریم تلاوت کوو، او له موږ سره په مجلس کې د ښاري عربانو پرته د اطرافو عربان او نور غیر عرب خلق هم موجود ول. په دغه وخت کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ مجلس ته راغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، قرآن لولی، تاسو ټول سم تلاوت کوئ، ډیر ژر به داسې خلک راشي چې هغوی به قرآن لکه د غشي په څیر سیده برابر کړي، یعنې د حرفونو د زوار او زیر شاد او مد به ښه خیال ساتي، خو د قرآن لستلو څخه به د هغوی مقصد دنیا ګټل وي، او دغه تلاوت به ورته د آخرت لپاره هیڅ ګټه ورنه کړي. په یو بل روایت کې راغلی چې دا حدیث په مشکات کې موجود دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، لمانه وروسته به ډیر ژر داسې خلک راشي
چې هغوی به قرآن د سندرو او نوحویلو په څیر په ښکلو آوازونو سره وایي او قرآن به د هغوی له حلق نه لاندې نه کیوزي. دغه تلاوت به د قبولیت تر درجې ونه رسیږي، د ژبې په سر به وایي او لستونی څخه به لاندې نه کیوزي. د هغو قرآن لستونکو او د هغو خلکو چې د دې تلاوت اوري او خوشحالیږي زړونه به له فتنو نه ډک وي. دغه حال دی درنو اوریدونکو، نن یې موږ او تاسو په خپلو سترګو باندې وینو. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي، الله دې په موږ باندې فضل وکړي. نن سبا هم دغه حال دی، څوک چې په جوماتونو کې قرآن لولي نو سوال به پرې کوي، راشي هلته درته یو ساعت تقریر وکړي، د قرآن کریم آیتونه ولولي، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث ولولي، خو په پای کې به د قرآن په لوستلو باندې سوال کوي. بل څه به هدف او بل څه به مخه نه وي. داسې کسانو ته په جوماتونو کې وخت مه ورکوئ چې قرآن یې د دنیا د ټولولو وسیله ګرځولې وي. همدارنګه په دریمه او څلویښتمه کې د قرآن لوستلو له امله خلک خپل عزت لوړول غواړي. د مړي په قبر تر څلویښتو ورځو پورې د قرآن لوستلو اجره اخیستل کیږي. په ځینې ځایونو کې دا رواجونه شته. په تراویحو کې د قرآن د ختم په صورت کې خپله خیټه چلول کیږي. دې ته ورته په نورو ځایونو کې ختمونو کولو کې هم روپۍ اخیستل کیږي. د قرآن د مخارجو، د قرآن د حروفو د صفاتو ښه خیال ساتل کیږي، مگر په قرآن پوهیدلو او عمل کولو څخه ټول لري دي. تاسو به وینئ چې یوولس میاشتې لمنځونه قضا کړي، ګیره لنډه کړي یا ګیره ورخی، حرام روزی ترلاسه کړي، خو کله چې د روژې مبارکه میاشت راشي نو په جاینماز باندې ورپریوځي، په سجدو به شروع وکړي او قرآن ته به غوږ ونیسي او یا به خلکو ته وایي. خو کله چې د روژې مبارکه میاشت تیره شي بیا به هغه بینمازي وي، هغه سود او هغه حرام به وي. الله رب العزت دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي. زموږ فقهاو زموږ علماو لیکلي دي، په ځانګړې توګه علامه ابن عابدین الشامی په رد المحتار کې، هغه قاری د قرآن چې د خوراک لپاره یا د پیسو لپاره قرآن لولي هغه لپاره کم اجر او ثواب نشته. نو کله چې د هغه لپاره اجر و ثواب نشته دی، نو بل چا لپاره به څنګه دا ایصال د ثواب وکړي چې هغه ته ثواب ورولیږي؟ نو زما د درنو قاریانو نه، د علماو نه، د طلباو نه دا هیله ده، کم ځای کې چې تاسو د قرآن ختم ته ځئ، ستاسو یوازینی هدف دی د الله رب العزت رضا وي، نه د هغه پیسې د ستاسو هدف او مقصد وي، او نه د هغه خوراک د ستاسو مقصد او هدف وي، بلکې د الله رب العزت رضا د خپل هدف او مقصد وګرځوئ، تر څو چې الله رب العزت تاسو ته اجر درکړي. د دې نه وروسته که تاسو چاسته ثواب بخی چې الله رب العزت هغه هم ورورسوي. الله رب العزت دی موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، تر څو چې زموږ رب زمنګ او ستاسو ناراضی شي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، نور بم واورو خو دې ویده مینه وروست. اسمانو ته ځي میلمه پر لامکان دی، نازولی هاشمی نبی سلطان دی. اسمانو ته ځي میلمه پر لامکان دی، نازولی هاشمی نبی سلطان دی. نازولی هاشمی نبی سلطان دی. و عالم انسانیت لر رهبار. درنو اوریدونکو، بیا هم زمان سلامونه اومالی. همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کله چې د قیامت علامې بیانوي، نو د هغو علامو نه یو علامه دا ده چې د محمد رسول الله د احادیثو نه به انکار وکړی شي. خلک به د رسول الله احادیث نه مني. مشکات حدیث دی، حضرت مقدام بن معدی کروب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، خبر اوسئ
یقینا چې ما ته د الله رب العزت له طرفه قرآن راکول شوی دی، او د قرآن په سیر نور احکام هم الله رب العزت ما ته راکړي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل خبر اوسئ، داسې زمانه به راشي چې مړخیټه انسان به په خپل آرامګاه کې ناست وي او وایي به چې بس تا ته قرآن بسنه کوي، په دې کې چې کومو شیانو ته حلال ویل شوي هغه حلال ګڼه او کومو شیانو ته چې حرام ویل شوي دي هغه حرام ګڼه، احادیثو ته اړتیا نشته. د هغه خبرې دي چې د ځینې ظالمانو له خولې نه ما هم اورېدلي دي چې هغوی د شفاعت نه منکر دي، ځکه شفاعت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیثو باندې ثابت دی. حضرت مقدام رضی الله تعالی عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل بیا وویل په داسې حال کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم چې د کوم شي د حراموالي په اړه کړی وي هغه داسې دی لکه الله رب العزت چې د کوم شي د حراموالي حکم کړی وي، ځکه الله فرمایي ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دغه پیشگویی او دغه وړاندوینه له ډیرې مودې را په دې خوا په حقیقت بدله شوي او تر اوسه پورې را روانه ده. مړخیټی چې د رسول الله په حدیث کې راغلی، یعنی هغه شتمن چې د مال او دولت په نشه کې غرق دی او یا هم لږ او ډیر لست ولري، دا یوازې قرآن د لارښوونې لپاره بس ګڼي او د حدیثو حکمونو منل چې د ده د نفس او خواهشاتو لپاره ګرانه خبره ده، په همدې خاطر منلو ته تیار نه دی او په جدي توګه ترې انکار کوي. او ځینې مفسدین او منکرین د احادیثو به دا وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث په هغه صحیح طریقه باندې نه دي پاتې ګډوډ شوي دي، علماو پکې لاسوهنه کړې او یوازې د دوی د خولې خبرې دي. دا مفسدین به دا وایي، حتی د ځینې ظالمانو د خولې نه ما دا هم اورېدلی دي چې صحیح البخاری ته نا صحیح البخاری وایي، صحیح البخاری ته نا صحیح البخاری، یعنی غیر صحیح البخاری وایي. د آخرت په ورځ به دا منکرین د حدیث د الله رب العزت په حضور کې درېږي او الله رب العزت به ترې پوښتنه کوي، ځکه الله وایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له خپل ځان نه خبرې نه کوي، کومه خبرې چې محمد رسول الله کوي هغه د الله له طرفه هغه ته وحی ده. د ظالمان نه پوهیږي چې سړی په قرآن تر هغه وخته نشي پوهیدی تر څو چې په احادیثو پوه نشي، ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث د قرآن تشریح ده او د قرآن د آیتونو تفصیل په نبوي احادیثو کې پروت دی. کله چې سړی له نبوي احادیثو انکار وکړي نو هیڅ کله به په قرآن باندې پوه نشي او نه به ترې مطلب واخیستلی شي. الله رب العزت سورة حشر کی فرمائی وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. سچ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تاس در کوي، یعنی په څه چې درته د کولو حکم کوي هغه واخلئ او ویې کړئ، او له څه شي نه چې هغه تاسې منع کوي له هغه نه منع شئ، ځان بچ کړئ. مړخیټی یا په مړه خېټه ډوډۍ خوړونکی رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه ویلی دی چې غریبو ته خو دومره وخت په لاس نه ورځي او نه ورسره دومره وخت شته چې په دلته او هلته او بې معنا بحثونو خپل دین برباد کړي. ټول شتمن زما مراد نه دي، بلکې مفسدین شتمن، ځکه مفسدین شتمن د شیطان هدف او مقصد پوره کوي چې لږ غوندې مطالعه وکړي بیا محقق پرې جوړ شي، او حتی دا دعوا کوي چې زه ابو حنیفه د وقت یم، بیا د سود او د رشوت په رواوالي باندې فتواوې هم ورکوي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي او د دې آخر زمان فتنو نه دې الله رب العزت موږ په خپل حفظ و امان کې وساتي. همدارنګه درنو اوریدونکو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د قیامت علامې بیانوي نو فرمایي چې نوې عقیدې او نوې حدیثونه به رواج شي. د مسلم حدیث دی
حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایی چه رسول الله صلی الله علیه و سلم ویلی دی په آخر زمانه کې به داسې لوی لوی دروغجن او مکار خلق پیدا شي چې تاسو ته به داسې خبرې کوي چې نه به تاسو اوریدلی وي او نه ستاسو پلرونو، له ځانه به خبرې کوي او وایي به چې دا د الله خبرې دي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې دي. تاسو له هغوی نه ځانونه وساتئ او هغوی له ځانه وساتئ، هسې نه چې هغوی تاسې بې لارې کړي او په فتنو کې مو ښکیل کړي. داسې خبرې به درته کوي چې هغو لپاره نه په قرآن کې اصل شته او نه هغو خبرو لپاره د محمد رسول الله په احادیثو کې کم اصل شته، بلکې د ځان نه به جوړې شوې خبرې تاسو ته وړاندې کوي. محمد رسول الله وایي چې د دې خلکو نه ځان وساتئ، ځکه د دې خبرې د قرآن او د حدیث خلاف دي، تاسو به په فتنه کې واچوي. ملا علی قاری رحمه الله د دې حدیث په تشریح کې لیکي دغه خلک به دروغجنې دروغجنې خبرې کوي، نوی نوی احکام به جاری کوي او غلط عقیدې به راوباسي. دغه ډول خلک ډیر تیر شوي دي. د غلام احمد قادیانی نوم به تاسو اوریدلی وي. د هغه مرتد او هغه کافر و چې ده به ویل چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام مړ دی. همدارنګه دې ظالم د نبوت له ختمېدو څخه انکار کړی و او د ځان په اړه ویل چې زه نبی یم. له دې پرته یې نورې هم ډېرې بې ځایه او بې معنا خبرې او کیسې مشهورې دي. اوس کې هم ځینې داسې ظالمان شته بې علمه چې په قرآن او په حدیث باندې نه پوهېږي، څو ځلې چې سبحان الله او الحمدلله ویلې او جاهله مریدان یې ځان ته راټول کړل، العیاذ بالله سبا دعوه کوي چې زه یا مهدی یم او یا پیغمبر یم. تاسو به اورېدلی وي د اسلامي ملت لپاره تر ټولو ستره فتنه دا ده چې هره باطله ډله چې له ځان سره باطله او فاسده عقیده راوړي، نو منونکي له قرآن او حدیثو څخه د خپلې باطلې او غلطې عقیدې د اثبات کوشش کوي. لکه څنګه چې نن سبا خلک په دې هڅه کې دي چې کمونیزم له قرآن څخه ثابت کړي او همدارنګه موجوده جمهوریت ته د اسلام مطابق جمهوریت وایي، او حال دا چې اسلام کې اصلا نشته دا سیزونه. نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې کله موږ ته د قیامت علامات بیانوي، نو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي د قیامت د علامونه یو علامه دا ده چې گمراه کوونکي رهبران او دروغجن نبیان به پیدا شي. د ترمذی حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ثوبان رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم وفرمایل زه د خپل امت په اړه د گمراه کوونکو رهبرانو څخه ویره لرم. یعنی داسې رهبران او داسې مشران به پیدا کړي چې هغوی به گمراه وي، د خپل رعیت د گمراه کولو او د بیلاری کولو کوششونه او هڅې به هم کوي. د بخاری او مسلم په یو روایت کې راځي چه رسول الله صلی الله علیه و سلم او فرمایل قیامت به تر هغه وخت را نشی تر څو چې دیرش تنه داسې دروغجن پیدا نشی چې هر یو به یې د ځان په اړه وایي چې زه پیغمبر یم او زه نبی یم. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې خلکو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه د نیکی په باره کې پوښتنې کولې چې په راتلونکي زمانه کې به څه ډول د غوره والي زمانه راځي، او ما به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه د بدی په اړه باندې پوښتنې کولې چې په راتلونکې زمانه کې به کم کم مصیبتونه او کم کم آفتونه راښکاره شي تر څو راتلونکې بلاګانې ما ونه نیسي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي د همدغه عادت مطابق مې یوه ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وویلې چې اید الله رسوله، موږ په جهل او تیارو کې ښکیل وو، الله رب العزت له دغه جهل او تیارو څخه خلاص کړو او موږ ته یې د غوره والي ژوند را په برخه که، یعنی د اسلام له دولت څخه یې برخمن کړو، آیا له دغه غوره والي څخه وروسته بیا هم بدی راښکاره کیږي؟ حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمای کلمه چې دا پوښتنه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه وکړه، نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم ځواب راکړه هوکې،
له دې نه به وروسته بیا هم بدی راښکاره شي. حضرت حذیفه وای ما بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه، آیا بیا به له دغه شر څخه وروسته هم خیر وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب راکړ، هوکې، مگر په دغه خیر کې به لږ غوندې کدورت وي، په دغه خیر کې به لږ غوندې خیره وي، یعنی دا خیر به پاک او صاف نه وي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته دا خبره وکړه، نو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلی، اید الله رسوله، د کدورت او د خیرې نه څه مطلب؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځواب کې ورته وایي، داسې خلک به پیدا شي چې هغوی به زما د طریقو نه علاوه په بله طریقه روان وي، هغه کړنلاره چې ما د ژوند لپاره غوره کړې او ښودلې له هغې پرته به نورې لارې د ژوند د پرمختګ لپاره خلکو ته وروښي، په بدعتو به سر شي، ښه والی به ترې هم ګوري او بدوالی هم. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه، آیا له دغه خیر څخه وروسته به بیا هم شر وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، هو، د دوزخ په دروازه کې به ولاړ وي، خلک به ځان پلو ته رابلي، د هغو افعالو خواته به بلنه کوي کوم چې دوزخ ته رسوونکي دي، نو کوم خلک چې د دغې دروازې خواته د ورتلولو لپاره د هغو بلنه اومني، نو هغوی به دوزخ ته وغورځول شي. داسې فاسد رهبران به راپیدا شي چې خلک به فساد طرف ته بلي، او فساد طرف ته بلنه څه طرف ته بلنه ده؟ جهنم طرف ته بلنه ده. داسې په نامه جاهل پیران او ملایان به هم پیدا شي چې خلک به بدعت او شرک طرف ته بلي، بدعت طرف ته بلنه او شرک طرف ته بلنه، جهنم طرف ته بلنه ده. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي ما بیا ویل، اید الله رسوله، من ته د دې په اړه وضاحت راکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب راکړه چې هغوی به زموږ له ډلې څخه وي، او مواعظې او حکمونه به هم زموږ په ژبه خلکو ته بیانوي. حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي، که چیرې دغه وخت زما په ژوند کې راغی، نو ما ته امر وکړه چې زه باید په هغه وخت کې څه وکړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم وای ځواب راکړه، ځان د مسلمانانو له ډلې او امیر سره وتړه. حضرت حذیفه وای ما بیا وویلې، که چیرې مسلمان او امیر په اسلامي طریقه منظم نه وي، او نه هم د هغو کوم امام موجود وي، زه بیا څه وکړم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا حذیفه ته ځواب ورکوي، نو بیا ته د هغو ټولو ډلو څخه بیل اوسیږه، که څه هم تا ته په آبادی کې ځای پیدا نه شي، خو له هغو نه بیل اوسه، او له عمله ته د غاښونو په وسیله د یوې ونې ریښې کنلو ته اړ شي، او په همدې حالت کې تا ته مرګ راشي، دا تا ته غوره دی د دې نه چې فاسدو او ګمراهو امیرانو سره یو ځای شي، او د هغوی په ډله او د هغوی په حکومت کې ودرېږي. دغه حالت درنو اورېدونکو نن موږ او تاسو یې په خپلو سترګو باندې وینو. والله ایمان وړل ډېر سخت دی. د ملا و مولوی و عالم نه راواخله تر یو عامي پورې ایمان وړل ډېر سخت دی. الله دې په موږ فضل وکړي، او الله دې دې فتنو نه موږ په خپل حفظ و امان کې وساتي. دا خود بخاري او د مسلم حدیث و. خود مسلم شریف په یو روایت کې راځي چې د حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه د سوال په ځواب کې محمد رسول الله وویل، زما څخه وروسته به داسې رهبران راشي چې هغوی به زما په لارښوونه او ارشاداتو عمل نه کوي، او نه به هم زما ښودل شوې لارې اختیاروي. ډیر ژر به د دوی له منځ څخه داسې خلک راولاړ شي چې د دوی زړونه به سره له دې چې په انساني بدن کې وي، خو بیا به هم شیطاني زړونه وي، د دوی زړونه به شیطاني زړونه وي. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده. په دروغو سره د پیغمبري دعوه کولو او د باطل پرستو دعیانو خبره خو له پیړیو پیړیو را په دې خوا روانه ده. په ننني عصر کې خو داسې خلک ډیر دي
چې باطل ملحدانه او غیر اسلامي نظرونه وړاندې کوي دا سمه ده چې د دوی زړونه د قرآني آیتونو او نبوي احادیثو څخه ډک دي مګر د همدغو مبارکو آیتونو او احادیثو په وسیله د کفر او الحاد د نظرونو تایید کوي د کفر تر څنګ به ولاړ وي او د کفر د نظام تایید به کوي له بله پلوه جاهلو او دنیا پرسته پیرانو د ایمان او د نیکو اعمالو د لمینځ وړلو پسې پایڅې رابډ وهلي دي نن سبا پیر ته نظرانه ورکول د قبرونو زیارت کول د ناوې او شا یا هم میلمستیا او د واده ننداره کول د اسلافو د ارشاداتو او کیسو یادول او هغه بیانول د نجات لاره او اسباب بلل کیږي په داسې حال کې چې د اسلام له سترو سترو ارکانو لکه روجه زکات حاج لمونځ او داسې نورو څخه پخپله پیران منډې وهي او منلو ته تیار هم نه دي نه یوازې پیران بلکې مریدان هم د نیکو اعمالو په کولو کې ښه نه ځلیږي په شرک په بدعات او په فساد کې اخته دي بیا د قرآن کریم هغه مبارک آیتونه او همدارنګه مبارک احادیث په داسې ډول تفسیروي چې ډیری وخت پکې ځان تر کفر رسوي ده هغه خلق دی که د مولانا رومی رحمه الله یو څو مثنوي شعرونه یاد کړل یا د جنید شبلی رحمه الله یو څو ارشادات یاد کړل یا د خواجه اجمیر رحمه الله یو څو خبرې یاد کړي او همدارنګه د امت د نورو مشرانو ویناوې زده کړي او له کرامتونو خبر شول نو همدغه پوره او مکمل دی بل چاته بیا مسلمان هم نه وایي خلک دې راضي د دوی خپې دې څپوي الله دې دا باطله پیران تباه او برباد کړي حق پیران زمنګ سرسترګې دي هغه پیران چې په قرآن او حدیث باندې پوه دي او عمل کوي زمنګ سرسترګې دي باطله پیران دي الله له نړۍ نه پاڅوي همدارنګه درنو اوریدونکو کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته د قیامت علامې بیانوي نو فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې د قتل لمنه به پراخه شي مسلم حدیث دی راوی د حدیث حضرت ابو هریره دی هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په الله باندې د قسم خوړلو په صورت کې وویل تر هغه وخته به قیامت رانه شي تر څو په خلکو داسې زمانه رانه شي چې قاتل به قتل وکړي خدا به ورته نه وي معلومه چې دغه کس مې ولې وواژه او مقتول به هم په دې نه پوهیږي چې زه یې ولې وواژلم چا پوښتنه وکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې داسې به ولې کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړه د فتنو له امله یعنی قتلونه به ډیر شي بیا رسول الله وفرمایل د دغو فتنو له امله به قاتل او مقتول دواړه دوزخ ته ولاړ شي د قاتل د دوزخی کیدلو له امله خو ښکاره دی چې په ناحقه د وژلو له امله به هغه دوزخ ته ولاړ شي چې ناحقه قتل یې کړی دی مګر د مقتول د دوزخی کیدلو لامل د حدیث په تشریح کې داسې راغلی مقتول به ځکه جهنم ته ځي دا چې د ده لاس هم د نورو په وینو ککړ و نو له همدې امله دا هم دوزخی شو وسله یې راخیستې وه او د چا د وژلو په فکر کې و مګر کار بدل شو او دا په خپله مړ شو نن سبا چې څومره قتلونه ترسره کیږي که دغه ټول راوسپړی شي نو پرته له فتنو نه بل لامل نه لري د قوم پالنې او ډله بازی له امله په زرګونو خلک د مرګ کندې ته پرېوتل نه قاتل له مقتول څخه خبر دی او نه هم مقتول له قاتل څخه خبر دی یعنی مقتول په دې نه پوهیږي چې زه چا اولې ووژلم او قاتل په دې نه پوهیږي چې ما څوک اولې وواژه هر یوې ډلې ته چې هر څوک په لاس ورغی نو هغه یې وواژه او د وژلو لپاره یوازې همدغه بلیل بس دی چې د قاتل له ډلې څخه دی یعنی د مخالف ډلې سره تړاو لري که هر څوک وي د څو کسانو د نظرونو جنگ د جنگ داسې تبا کوونکي اسباب او آلات راوړي چې په څو شیبو کې بسته بسته ښارونه د مرګ تر کندې رسوي راځئ ټول یو لاس او یو موټه کړئ د کفر په مقابل کې ودرېږئ چې په اسلامي نړۍ باندې یرغل کړی تر څو هغوی ته غاښ ماتوونکي ځوابونه ورکړو یا هغه کسان چې د کفر لپاره لار هواره کړې ده قوم بازی دل بازی دا ټول خپل منځي شخړې پرېږدئ د الله دښمن او د دین او د قرآن او د انسانیت دښمن او د هغو غلام وپېژنئ
الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي او الله رب العزت دې په خپل حفظ و امان کې موږ او تاسې د دې فتنو نه وساتي. نور به م واورو درنو اورېدونکو، خو هغه د یوې دمې نه وروسته. ځان برابر کړه په احتیاط کوه رفتار مومنه، د ژوند په لار مومنه او مرګ روان دی. درنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. همدارنګه کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته د قیامت علامې بیانوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې خلک به په خپلو ژبو سره پیسې ترلاسه کوي. د مشکات حدیث دی چې د امام احمد رحمه الله د مسند نه رانقل کړی. راوی د حدیث حضرت سعد بن ابي وقاص دی، هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل قیامت به تر هغه وخته پورې قائم نشي تر څو چې داسې خلک را پیدا نشي چې د خپلو ژبو په وسیله به خپلې خېټې مړوي، داسې لکه څنګه چې غواګانې یا نور څاروي د خپلو ژبو په وسیله خپلې خېټې مړوي. دا مداګان به تاسو ډېر لیدلي وي، د ژبو په وسیله به خېټې مړېږي، یعنی داسې خلک به پیدا شي چې د خلکو صفتونه به کوي، د ځینو په خاطر به د ځینو نورو بدی او عیبونه بیانوي، اوږده اوږده تقریرونه به کوي او په پرله پسې توګه به په ساعتونو ساعتونو خلکو ته بحثونه کوي تر څو خلک ځان پلو ته مایل کړي. او د دوی به د معاش ذریعه ژبه وي او مطلب به هم مشري وي، او له همدغې لارې څخه چې کومې روپۍ په لاس ورځي پرته له دې چې د حرامو او حلالو په اړه فکر وکړي لستونی به یې تیروي کټ مټ داسې لکه څنګه چې غوایان د وچو او لمدو وښو او یا هم د خپل مالک او پردي کس د پټي د مال لحاظ نه ساتي او خپلې مخې ته پروت ټول خوراک له حلقه تیروي. دا ظالمان به هم همداسې وي. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده درنو اوریدونکو، چې په سلګونو کلونو مخکې رسول الله دا موږ ته ویلي دي او نن دا سیزونه موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. په جامه د ملا، په لباس د ملا کې به، د عالم په نوم کې به، د یو ظالم او د مرتد په خوا کې ولاړ وي، د هغه صفتونه به کوي، د هغه تایید به کوي تر څو د غوا په شان باندې پیسې لاسته راوړي او هغه وخوري. الله ته به نه ورځي، الله به درنه پوښتنه نه کوي، الله به دې د عمر د ژوند او د علم او د ځواني پوښتنه کوي، هلته به بیا الله ته څه ځواب وایي. یا الله، موږ چې هر څه وایو د خپل رضا دپاره یې وګرځوه، زموږ په زړه کې اخلاص او صداقت ته ځای ورکړه، داسې نه یا الله چې د آخرت په ورځ موږ د دې خلکو په صف کې پورته نه کړي. ډېرې او بې ځایه خبرې کول د محمد رسول الله نه خوښېدلې، له همدې امله یې ډېر ځله د لږو خبرو کولو نصیحتونه رسول الله کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې عادت څخه خپل امت منع کړی چې پرله پسې خبرې کوي، نه چاته وخت ورکوي او نه خبرو کې وقفه کوي. د دې کارونو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده. په خپله د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک عادت داسې و چې کومه خبره به یې کوله نو هغه به یې درې ځلې تکراروله، په دې خاطر تر څو هغه کسان چې په خبره ځان پوهول غواړي ښه په خبره باندې پوه شي. داسې نه کول چې یوه خبره به یې وکړه پسې به یې بله وکړه پسې به یې بله وکړه او همداسې به په پرله پسې توګه غږېده او دې ته به یې نه کتل چې څوک مې په خبره پوه شول او که نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نه کول. همدارنګه د مشکات حدیث دی، حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي چ رسول الله صلی الله علیه و سلم به داسې خبرې کولې چې هر خبره به له بلې نه بیلوه، مطلب چې رسول الله صلی الله علیه و سلم به ډیر په حوصله خبرې کولې. او حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم د خبرو کولو انداز داسې نه و چې یو خبره کې به بل خبره ورګړیدله، بلکه هر خبره به له بلې خبرې نه جدا وه، داسې خبرې به یې کولې چې په خوا کې به ناستو خلکو د رسول الله خبرې یادولې. مګر نن سبا تر ټولو ښه مقرر هغه کس ته ویل کیږي چې څو ساعته په مسلسله توګه خبرې وکړي او داسې تقریر وکړي چې د ډیرو ناستو خلکو له پوهې څخه هم لوړ وي، خلکو ته ځان عالم ورپیژني چې زه خو دومره اوچت یم، د فلاني کتاب فلاني کتاب فلاني کتاب نه خبرې کوي، په دې نه پوهېږي چې دا خلک زما په خبره باندې پوه شول او که پوه نه شول.
فلانای ډیر ښه مقرر دی، په ساعتونو ساعتونو خبرې کوي، په خبرو پوهیږي نه نه پوهیږم، نو د څه ښه مقرر شي خاورې دې په داسې ښه مقرر شي. مقرر هغه دی چې خلک یې په خبرو باندې پوه شي. د ابو داود په یو روایت کې راځي چې یو کس د حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه په وړاندې اوږد تقریر وکړه. نو حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه وویل که چیرې دې سړي ډېرې خبرې نه وای کړې نو د ده لپاره غوره وه، یعنې لږ خبرې یې کړې وای دا به ډېره بهتره وه. ځکه حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه فرمایي ما د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي چې ما ته د کمو خبرو کولو امر شوی، ځکه چې کمې خبرې کول غوره او بهتره دي. یو ځای چې تقریر ته جګېږي د تقریر موضوع دې باید معلومه وي، خلک ستا په خبرو باندې پوه شي. دا نه چې کله یو غر جنګوه او کله بل غر جنګوه په منځ کې خلک نه پوهیږي چې دا مقرر څه وایي. همدارنګه د ابو داود او ترمیزی په یو روایت کې چې د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی، داسې راغلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې یقینا الله رب العزت د اوږد ژبي یعنی د ډیر غږیدونکي کس څخه الله ناراضه وي، له هغه کس څخه چې په خپلو خبرو کې خپله ژبه داسې کاروي لکه څنګه چې غوایې د خوراک په وخت کې خپله ژبه د غواښونو او ووریو تر منځ اړوي را اړوي. په نننی وخت کې همدغه حال دی، مشران، مقررین او واعظین د عمل کولو په اړه فکر نه کوي، یوازې همدای هدف او مقصد وي چې خلک زموږ له تقریرونو څخه څنګه برخمن وي او له موږ سره څنګه معتقد وي. همدغه وجه ده چې په تقریرونو کې څه اثر نشته، ځکه د دیو هدف د الله رضا نه ده. د داسې خلکو په اړه باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی د ابو داود حدیث دی من تعلم صرف الکلام لیسبیا به قلوب الرجال او الناس لم يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. هر هغه چا چې د خبرو د خپرولو طریقه د دې لپاره زده کړه چې د خلکو زړونه په خپل جال کې راونښلوي، نو د قیامت په ورځ به الله رب العزت نه د فرضي لمونځ قبول کړي او نه هم نفلي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. نو ذکر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت د علامونه یو علامه دا ده چې خلک به د خپلو په ژبو باندې پیسې لاسته راوړي، د خلکو او د مفسدینو د ظالمانو صفتونه به کوي خو پیسې لاسته راشي د هغو خدای به صرف پیسې وي. دا تفکیک او دا تمیز به د دوی تر منځ نه وي چې دا کمې پیسې زه لاسته راوړم دا حرامې دي که حلالې دي. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چې کله موږ ته د قیامت علامې بیانوي نو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د قیامت د علامونه یوه علامه دا ده چې سره بادونه او زلزلې به راشي، سورتونه به مسخه شي او له آسمان څخه به د کاڼو او د تیږو باران وشي. د ترمذی حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم وفرمایل کله چې د غنیمت مال خپل شخصي مال وګڼل شي، همدارنګه امانات غنیمت وګڼل شي، زکات تاوان وګڼل شي، دینی تعلیم د دنیا د لاسته راوړلو لپاره حاصل کړی شي، انسان د خپلو میرمنو اطاعت پیل کړي او مور ته آزار ورکړي، ملګری مخکې کړي او پلار شاته کړي، په جماعتونو کې د دنیا د خبرو شور او آوازونه پورته شي، د قبیلې یا د کورنۍ مشران بی دینه کسان شي، بی اصل خلق د قوم زموار جوړ شي، د انسان درناوی او عزت په دې خاطر کیږي چې د هغه د شر نه ویریږي، سندرغاړې ښځې پیدا شي او د سندرو اسباب ډیر شي، د شرابو څکل شروع شي او وروسته راتلونکي خلک د امت په نیکو خلکو باندې لعنت ووایي. نو په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د سرو بادونو او زلزلو د راتلو انتظار وکړئ. په ځمکه کې د ننوتلو، د سورتونو د مسخه کیدلو او د آسمان څخه د کاڼو د راورېدلو په انتظار اوسیږئ.
او د دغو عذابو سره سره د هغو عذابونو انتظار هم وکړئ کم چې پرله پسې داسې راښکاره کیږي لکه څنګه چې د امیل تار وشلیږي او دانې ترې پرله پسې ځمکې ته غورځیږي. همدارنګه درنو اوریدونکو، په همدې ترتیب له حضرت علی کرم الله وجهه څخه هم روایت شوی او په هغې کې دا هم یادونه شوې چې نارینه به ریښمین لباسونه واغوندي او د ریښمینو لباسونو په اغوستلو به لاس پورې کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې چې د کومو خبرو یادونه شوې ټولې نن سبا موجودې دي او د دې ځینې علامې یعنی زلزلې او نور آفتونه هم ځای پر ځای ښکاره شوي دي. که چیرې د دې امت په کارنامو باندې یو سرسری نظر واچولی شي او بیا په هغو عذابونو باندې هم غور وکړی شي کوم چې د زلزلو او نورو په بڼه مخې ته راځي، نو د دغه حقیقت په اړه به مو پوره یقین وشي. کم آفتونه او کم مصیبتونه چې موږ نن ورځ په سترګو باندې ګورو، هغه زموږ د کړنو پایله او زموږ د بدو کاریو بدله ده. زه غواړم چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حدیث تاسو ته ډیر په تفصیل سره بیان کړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامونه یوه علامه دا ده، اذا اتخذ الفی دولن، کله چې د غنیمت د مال په اړه داسې فکر وکړی شي چې دا زما ذاتی دولت دی، دا غنیمت نه دی. د دې حدیث په شرحه کې صاحب اللمعات لیکلی دی والمراد فی الحدیث ان الاغنیاء و اصحاب المناصب يتداولون اموال الفی و یمنعونها من مستحقیها و یستأثرون بحقوق الفقراء. لدی فقری څخه مطلب دا دی چې مالداره او دنده لرونکي خلک به د غنیمت مال چې د عامو مسلمانانو او فقراو حق دی په خپل منځ کې سره وویشي او مستحقینو ته د مال ورکولو پر ځای به د فقراو مال په خپلو منځونو کې سره تقسیم کړي. د صاحب لمعات روستۍ جمله چې هغه فرمایي ویستأثرون بحقوق الفقراء، مطلب دا دی چې مالداره خلک به د فقراو حق ته په خپله پلتۍ ووهي. په دې کې دې لور ته اشاره کوي چې په حدیث شریف کې د غنیمت مال د بیلګې په توګه راوړل شوی او هدف ترې یوازې دا دی چې د وخت شتمن خلک به د بېوزلو حق په خپله هضم کړي، لکه څنګه چې نن سبا موږ او تاسو د اوقافو په اړه ګورو چې د جوماتونو متولیان، د مدارسو مهتمم او د نورو اوقافو منتظم چې هغه یې واقعي توګه باندې مستحقین دي، هغه بې برخې پاتې کیږي او پر ځای یې په نوملړ کې غلط خلک لیکل کیږي او روپۍ په خپله اخلي. دا یوازې په اوقافو کې نه، بلکې د دې نظام په هر اداره کې دا کار په سترګو باندې لیدل کیږي او خلک ولیدله چې داسې فاسد نظام دی. بیت المال خو چیرته هم د هغو مستحقینو ته نه دی ورکړی شوی، نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا اتخذ الفی دولا. بل لا دا چې نن سبا خو یو بل رواج هم راوتلی چې د خپل ذاتی شخصي او دنیوي هدف او غرض لپاره مدرسې جوړیږي او کله چې د قرآن او حدیثو د خدمت په نوم چندې ټولې کړي، نو په هغې بیا خپله مستی کوي. دا کومه جوړه شوې افسانه نه ده، بلکې یو داسې ښکاره او روښانه حقیقت دی چې کیدای شي په اړه یو نیم کس نوی خبر، خو پاتې ټول خلک پرې خبر دي. اکثره مدارس داسې دي چې د هغو محتممین د الله نه ویریږي، د الله د دین پابندي کومه پیسې چې خلک ورکوي هغه په مدرسې باندې لګوي، د دین په خدمت کې لګوي. لکن اکثر داسې دي چې مدرسې جوړې کړي خو د خپل ذاتی شخصي او دنیوي هدف او غرض لپاره چې پیسې څنګه لاسته راوړي. نو ځکه رسول الله فرمایي اذا اتخذ الفی دولا. همدارنګه رسول الله فرمایي والامانه مغنما، د قیامت بله علامه دا ده چې امانت به د غنیمت ګڼلو له امله خیانت کړی شي. مطلب دا شو چې کله یو کس سره د امانت مال کیښودلی شي، نو هغه به په خیانت کولو کې هیڅ پروا نه کوي.
د هغه امانت نه به داسې لګښ کوي چې ته به وایې دا د خپل مال دی، بلکې د جهاد په میدان کې ورته د غنیمت په توګه لاسته ورکلی دی. دا خیانتونه نن ورځ په امانتونو کې موږ او تاسو هم په خپله سترګو باندې وینو. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت بله علامه دا ده چې و زکات و مغرمن زکات به تاوان ګڼل کیږي. مطلب دا شو چې زکات ورکول به خلکو ته ډیر سخت پریوزي، او د ورکولو په صورت کې به داسې فکر کوي لکه د کوم شي تاوان یا جریمه چې ورکوي، یا هم داسې ګمان به کوي چې پرته له اړتیا څخه مال لګوي. زموږ پر وخت کې د زکات همدغه حال دی، او داسې شتمن خلک ډیر کم دي چې زکات ورکوي او په سلو کې کم یو ورکوي، نو هغه هم په خوښي سره نه ورکوي. داسې خلک پکې کم دي چې هغوی د الله رب العزت د رضا او د الله رب العزت د خوښي لپاره زکات ورکړي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و زکات و مغرمن. په نورو احادیثو کې د زکات نه ورکولو بدې پایلې هم یادې شوي دي، لکه د ابن ماجه په یو روایت کې راغلي چې کوم خلک له خپل مال څخه زکات ورکول بند کړي، په هغو باندې به الله رب العزت د آسمان نه باران بند کړي، تر دې که ساروي په ځمکه کې نه وای نو الله رب العزت به د سره باران نه وای کړی. یعنی د زکات نه ورکولو په وخت کې چې کله لږ او ډیر باران کیږي، هغه د انسانانو لپاره نه، بلکې الله رب العزت د څارویو لپاره کوي چې د دوی له امله ترې انسانان هم ګټه پورته کوي. دا خو ډیره د شرم خبره ده چې انسان د دې وړ او قابل نه وي چې الله پرې د رحم باران وکړي، بلکې د حیواناتو له امله دا هم له اوبو څخه برخمن شي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت بله علامه دا ده چې وتعلم لغیر الدین، دیني زده کړې به د دین څخه پرته د دنیا د لاسته راوړلو لپاره ترلاسه شي. د نن سبا د اکثرو علماو کرامو همدغه حال دی، د ټولو نه بلکې د اکثرو. دوی د دې لپاره دین نه زده کوي چې د الله رب العزت دین پرمختګ وکړي، بلکه علم د دې لپاره ترلاسه کوي چې دنیاوي دبدبه، حشمات، دولت، ثروات، ملازمات او اقتدار ترلاسه کړي. څنګه وکیل شم؟ که یو څو روپۍ په لاس ورشي نو ښه ښایسته ښکلی وعظ به وکړي، قرآن به هم ولولي، مشق او تجوید به هم وکړي، امامت به هم وکړي، بلکه خپله ټوله ذمهواري به وپیژني، او د دې سره سره به پنځه وخته په جاینماز باندې هم تر سترګو کیږي. خو که چا ورته روپۍ ورنه کړي، نو بیا د یو ساعت لپاره نه د قرآن درس ته تیار دی او نه د حدیثو درس ته تیار دی، بلکې امامت پرېښودلو ته هم تیار دی، او چې امامت ترې لاړه نو بیا یې په لمانځه باندې هم نه ګوري. د هغه وړاندوینې دي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته څوارلس سوه کاله مخکې کړي دي، خو نن ورځ یې موږ په خپلو سترګو باندې وینو. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت علامه بله دا ده چې و اطاع الرجل امرأته عق امه، انسان به د ښځې تابع شي او مور به زوروي. له دې څخه مطلب دا دی چې انسان به د ښځې هر روا او ناروا غوښتنه پوره کوي، خو د دې پر ځای چې مور ته راحت ورکړي مور به زوروي، د مور راحت او آرام په اړه به هیڅ فکر نه کوي. د مور د خبرې نه منل او د هغې سره جنگ کول، هغې ته بد رد ویل، نن موږ او تاسو په خپلو سترګو باندې وینو چې حتی د خپلې ښځې د درنښت لپاره مور ته سوټۍ راواړوي او مور د کوره هم وباسي. القیامت علامی دی. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و ادنا صدیقه و اقصا اباه، د قیامت بل علامه دا ده چې انسان به خپل ملګری نږدې کړي او پلار به لرې کړي. څه مطلب؟ یعنی د انسان په وړاندې به د دوست مرتبه لوړه شي، دوست به غوره ګڼي او پلار ته به پاملرنه هم نه کوي، خبره نه مني، راحت به نه ورکوي، د پلار درجه به نه پیژني، لنډه دا چې د پلار په هره خبره به د ملګري خبرې ته ترجیح ورکوي. او د حضرت علی کرم الله وجهه نه په یو روایت کې راغلی دي چې وبر صدیقه وجف اباه، د ملګري سره به ښه سلوک کوي او په پلار به ظلم کوي. داسې ظلم
لکه څنګه چې نن سبا موږ او تاسې په خپلو سترګو ګورو. په سلګونو داسې پیښې شته چې دا خبره ترې راڅرګندیږي چې نن سبا انسانان د مور او پلار له خدمت کولو څخه غافله دي. د مور او پلار خدمت ته یې شا کړې ده، مور و پلار ځوروي، مور و پلار کړوي، په داسې حال کې چې په ډیرو احادیثو کې د رزق د پراخوالي او د عمر د اوږدوالي لپاره د خپلوانو سره د ښه سلوک کولو امر شوی دی. د بیهقي په یو روایت کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله رب العزت چې کومه ګناه وغواړي هغه بخي، مګر د مور و پلار د زورولو او هغوی ته د تکلیف ورکولو سزا له مرګ وړاندې په همدې دنیا کې ورکوي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي، الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل مور او پلار قدر او مرتبه وپیژنو، تر څو چې الله رب العزت زموږ دنیا او آخرت ښایسته کړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وزهرت الاصوات فی المساجد، د قیامت د علامو څخه بل علامه دا ده چې په جوماتونو کې به شور جوړ شي، یعنی د خلکو له زړونو څخه به د جوماتونو آداب لرې شي. خلک به په جوماتونو کې شور او غالمغال کوي، بې ځایه خبرې کوي، او همدارنګه به یو بل ته پرته له ضرورته په لوړ غږ آوازونه کوي. په عمومي توګه که وګورو نن سبا په جوماتونو کې د مسلمانانو همدغه حال دی. دنیاوي خبرې، دنیاوي مجلس، نسوار او سګرټ په جوماتونو کې کیږي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، او الله رب العزت دې د دې آخر زمان د فتنو نه موږ او تاسې په خپل حفظ و امان کې وساتي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور بم واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. ملل یم ستا غوندې خوشال نه یم، زما د غم وي د دلبر مبارک، زلم یا لنډ سره سیال نه یم، دیوی سلسله اختر مبارک، ستا سرا هر قسم سنگار مزکڑی، ظلمی نند دا فشن رازدا، دا هر جانان تر غڑی و شگرانا، دا دیوی سلو دا دیدان رازدا، زدی دا هجر تو رشبو کی نسوام، پتا د وسل سپین سحر مبارک، ظلم یا نند سرا سیان یم. درنو اوریدونکو بیا هم زمونږ سلامونه اومنئ. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وساد القبیله فاسقهم وکان زعیم القوم ارزلهم، د قیامت د علامونه بل علامه دا ده چې بې دینه انسان به د قوم مشر او کم اصله خلک به د قبیلې ذمواران جوړ شي. بلکل سمه خبره ده، نن سبا د قوم مشري او پالنه اصیلو دیندارو او متقیانو ته نه ورکول کیږي، بلکه پر ځای بې دینه او چټي خلک د قوم مشران او مخور ګڼل کیږي. کله چې یو ګوند یا یوه ډله یا یوه اتحادیه جوړیږي، نو تر ټولو وړاندې د هغې مقاصد او اغراض دینی وي، او نوم هم مذهبي او دینی ورکوي. مگر مشر او رهبر ورته داسې کس ټاکل کیږي چې په هغې کې دینداري، پرهیزګاري، له الله څخه ویره، رحم، زهد، دیانت، امانت ساتل او داسې نور صفات په دوربین کې هم نه تر سترګو کیږي. ټول حالات دي چې په سترګو وینو. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و اکرم الرجل مخافت شره، د قیامت بل علامه دا ده چې د انسان عزت به په دې خاطر کیږي چې شر جوړ نه کړي، یعنی قدر او احترام به یې له زړه څخه نه کوي، بلکې د انسان قدر او عزت به په دې خاطر کیږي که چیرې د فلانکي انسان عزت ونه شي نو شر او فساد به جوړ کړي، د خپلو روپو او دولت په زور او غرور به نامعلومه څه وخت او څه ډول فساد خپور او جوړ کړي. نن سبا همدغه حساب روان دی،
که څوک مخامخ د چا عزت او درناوی کوي نو د هغه له تګ وروسته ورپسې بدې ردې وایي، سره د دې چې واک د شر اچوونکو او شر خوښوونکو په لاس کې دی، مال او دولت له همدوی سره دی، مخور همدوی دی، او سره له دې چې عوام د دوی له دغو ټولو کارونو څخه خبر دی او ښه پوه دی چې دغه خلک شر اچوونکي او مفسدین دی، مګر بیا هم د دوی په وړاندې د حق ویلو همت نشي کولی. نو دلته د اکرم الرجول مخافت الشر رسول الله چې وړاندوینه کړې هغه په حقیقت بدله شوه. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و زهرت القینات والمغازف، د قیامت د علامو څخه بل علامه دا ده چې سندرغاړې ښځې او د سندرو اسباب به رواج او ډیر شي. لکه څنګه چې نن سبا موږ او تاسې ګورو په کوم ځای کې چې چاته لږې روپۍ په لاس ورشي او یا هم کومه معقوله دنده په لاس ورشي، نو سم دواره تر ټولو وړاندې د لهو لعاب او سندرو اسباب اخیستل اړین بولي. دوی وایي چې باجا، ارمونیا، کاسیو، تلویزیون، سی دی، همدارنګه ویډیو، ډیش، کیبل، کیمرادار موبایلونه چې ویډیویی سندرې او فلمونه پکې ښکاره کیږي او دوی ګوري، او دې ته ورته د عیاشي او فحاشي نور اسباب شتون په کور کې اړین دی. دغه ټول اسباب څه په خپله غږوي او څه اوري، په همدې ترتیب یې له اورېدلو او غږولو خوند اخلي. ګنده توکي، سندرې او خندونکې خپرونې او ډرامې پکې ګوري او خوند ترې اخلي. په ودونو او کوژدونو کې چې د ټنګ ټکور اسباب نه وي او د غږولو انتظام نه وي شوی، نو دغه واده او کوژده په ټولنه کې تر ټولو خرابه کوژدنه او واده دی، ځکه چې ساز او سندرې پکې نشته، باجی او تپلی پکې نشته، چرس او شراب سکل پکې نشته. دوی په دې مستی او عیاشي کې دومره غرق وي چې د لمونځ کولو لپاره هم وخت په لاس نه ورځي. د کومو خاغلو او بزرګانو ژوند چې د غیر شرعي کارونو د لمنځه وړلو لپاره وقف و، د هغوی له قبرونو نه د ګډا او سندرو محفلونه او مرکزونه جوړ شوي، د چرسو بازار پکې شروع دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سندرې په زړه کې نفاق پیدا کوي، لکه څنګه چې اوبه او فصل ته وده ورکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي، الله رب العزت زه ټولو نړیوالو ته هادي او رحمت رالیږلی یم، او ماته دا امر کړی چې زه د سندرو اسباب، بوت او صلیب، څه شی چې عیسویان ورته سجده کوي، او د جهالت د وخت نور شیان او رواجونه له منځه یوسم او ختم یې کړم. نن سبا خو سندرې او ګډا د ژوند یوه برخه او رکن جوړ شوی دی، او د واده کولو لپاره هم معیار بدل شوی دی. د هلک او د نجلۍ کورنۍ دواړه اړخه دې ته نه ګوري چې دا سړی یا دا ښځه د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند دی که نه دی، پرهیزګار دی که نه دی، د الله نه ویرېدونکی دی که نه دی، بلکه نارینه یوه ښکلې نازولې سندرغاړې او یا هم هغه ښځه چې ګډا کوي د ځان لپاره ګوري او هم دغه خوښوي، او جلی د ځان لپاره یو فلمي ستوری او هم سندرغاړې ګوري چې دنیا او آخرت یې تبا کړي. د مال او دولت لپاره هر څه ته شا کړي، او یوه خانندانی نجلۍ د ستیج په سر باندې په ګډا او سندرو پیل وکړي، یوه فلمي لوبغاړې او یا هم سندرغاړې د خپل حسن په جنون کې هغه څه وکړي چې کول یې هیڅ مناسب نه وي. کله چې په اخبار، راډیو، مجله او تلویزیون کې د دې عکسونه یا سندرې راشي، د دې د حسن او ګډا ستاینه وشي، نو د دې بې حیایي نوره هم زیاته شي، او د وړاندې تللو لپاره په ځان نورې نخرې هم وکړي. په ډیر افسوس سره وایو چې د وخت د ضرورت ګڼلو له امله خو په ځینو مکتبونو کې هم د ګډا درس ورکول کیږي، او دې ته ورته په ښارونو کې د ګډا او سندرو لپاره کورسونه او مرکزونه جوړ شوي دي. الله رب العزت زموږ په حال باندې رحم وکړي. راډیو کور ته د ښو خبرو او اخلاقو رسولو یوه ښه او ځانګړې وسیله ده. زموږ او ستاسو په چم او ګاونډ کې له یوې نیمې راډیو یا تلویزیون څخه کله ښه تقریرونه او ښه مسئلې خپرېږي، خو نور چې د هرې راډیو فریکونسي راواړوي، نو په هغې کې له سندرو پرته نور څه نه وي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم
د وزهرة القینات والمغازف و جمله استعمال کړي. د دې جملې هغه تفصیلي نقشه صحابه و کرامو نه ده لیدلې کومه چې نن موږ او تاسې ګورو. زار او قربان شم د هغه ستر هادي او لارښود څخه چې 1400 کاله وړاندې د انسانانو د موجوده خرابیو په اړه وړاندوینې کړې وي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و شربت الخمور، د قیامت بل علامه دا ده چې شراب به ډیر څکل کیږي. د دې تشریح ته اړتیا نشته، ټول په دې باندې پوه دي چې شراب پټ او ښکاره څکل کیږي، تر دې چې په اسلامي ملکونو کې هم په همغه اندازه او ترتیب څکل کیږي لکه څومره چې په غیر اسلامي ملکونو کې څکل کیږي. بلکې اسلامي ملکونو نن سبا د شراب څکلو په برخه کې په غیر اسلامي ملکونو باندې خبره ور اړولې ده، د هغو نه ترقی کړې. او په آخر د حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ولعن آخر هذه الامه اولها، د قیامت بله علامه دا ده چې وروسته راتلونکي خلک به د امت په وروستنیو نیکو خلکو باندې لعنت وایي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وړاندوینه هم په حقیقت بدله شوې ده، او د امت د نورو نیکو هستیو سره سره ترې صحابه کرام هم بچ نه دي پاتې چې نن ورځې د ځینې مفسدینو ملحدینو او د کفارو د خولې نه اوری چې ابابکر صدیق او عمر رضی الله تعالی عنه پسې هم بد وایي. الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي، الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. زموږ هڅې دې الله رب العزت د خپل رضا دپاره وګرځوي، او د دې فتنو نه دې موږ او تاسو په خپل حفظ و امان کې وساتي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله موږ ته د قیامت علامې او نښانې بیانوي نو فرمایي د قیامت د علامو او د نښانو څخه یوه علامه دا ده چې امانت به له منځه پورته کړی شي. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم موږ ته دوه خبرې ښودلې وي چې د هغو دوه خبرو نه یوه مو ولیدله او د بلې په انتظار کې یو. د هغو دوه خبرو څخه یوه خبره دا ده چې بیشکه د انسانانو د زړونو په پراخی کې امانت راکوس کړی شو، یعنی امانت ځای په ځای کړی شو. بیا دغه خلکو د دې امانت تفصیلات له قرآن او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له کړنلارې څخه ترلاسه کړل. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي دا خو ما په خپلو سترګو ولیدل. دوهمه خبره، رسول الله صلی الله علیه و سلم د امانات د پورته کېدو په اړه کړی و. رسول الله صلی الله علیه و سلم او فرمایل انسان چې یو ځلی ویده شي او بیرته راپورته شي نو د دل زړه نه د امانات لحاظ پورته شي، او د امانات د لحاظ پر ځای پکې یوازې یو ټکی او یو نقطه پاتې شي. کله چې د دوهم ځل لپاره ویده شي نو پاتې امانت هم پورته کړی شي، او د یو ټکي په اندازه اثر هم په زړه کې نه پاتې کیږي. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وینا ده. د دین وروسته بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خلک چې په خپلو منځونو کې معاملات کوي نو دوی ته به امانتدار انسان په لاس نه ورځي. یو بل ته به وایي چې په فلانکي کلي کې فلانکی سړی د امانت ډیر لحاظ ساتي، په همدې ترتیب به یو امانتدار ډیر په مشکله او ډیر په سختي سره پیدا کوي. خلک به یوازې د خلکو تعریف داسې کوي چې فلانکی انسان ډیر عقلمند دی، د خولې ډیر چالاکه دی، ډیر ظریف او ډیر قوي دی. دوی به دا خبرې په داسې حال کې کوي چې په هغه کس کې به د یوې ذرې په اندازه ایمان هم نه وي، خو خلک به د چالاکی او چالبازی له امله د ده ستاینه کوي. دا به نه وایي چې هغه مسلمان دی او که امانتدار هم دی. دا هغه څه دي درنو اورېدونکو چې نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو، او د دې وینا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نن نه په سوونو کلو مخکې کړی چې امانت به له منځه پورته کړی شي. که غواړئ چاسته امانت کېدئ
نو تاسو به امانتدار سړی نشئ پیدا کولی. او هغه سړی چې تاسو ته ډیر ښه ښکاري که هغه څکه هم امانت کیدئ، نو هغه به تاسو ته خیانت کړي. نو دا هم د قیامت د علامو او د قیامت د نښانو نه یوه علامه او یوه نښانه ده. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه د امانتداری زمانه په خپلو سترګو ولیده، او د امانت د له منځه تللو د زمانې له راتګ نه وړاندې له دنیا څخه رحلت وکړه او سترګې پټې کړې. مګر زموږ او ستاسو سترګې اوس دغه دوهم دور ګوري چې امانت له دنیا نه پورته شوی دی. د انسانانو دا عادت ګرځېدلی چې تر کومه یې په چا او څه شی وس رسي دریغ پکې نه کوي، او ژر تر ژره یې خپلې خېټې ته ورغورځوي تر کومه چې زور ورسی د بل چا حق نه ورکوي. که چیرې څوک له چا سره خپل حق هیر کړي، یعنی ترې هیر شي چې پلانی سره مې حق پاتې دی، نو ده ته نه څوک خبر ورکوي او نه هم دا اړینه بولي چې خبره ورته یاده کړي. بس دغه مال چې ورسره پاتې شوی دی امانت نه بلکې غنیمت یې ګڼي. د بېلګې په توګه به زه تاسو ته یو مثال بیان کړم. که څوک په کوم موټر کې سپور شي او د هغه ډریور او د هغه کلینډر نه کرایه له یاده اوزي، نو دا فکر څوک نه کوي چې په خپله خوښه ورته روپۍ ورکړي چې دا ستا کرایه ده، بلکې وایي چې نن خو مې په مفته کې سفر وک. نو امانتداری له منځه تللې ده. دا د قیامت د علامو او د نښانو نه یوه نښه ده. الله رب العزت دې موږ او تاسو امانتدار انسان جوړ کړي. الله رب العزت دې موږ او تاسو د خیانت نه وساتي. امانت یوازې د مال دولت پورې تړلی نه دی، او نه هم یوازې هغه شی امانت ګڼل کیږي چې د رپو پورې تړلی وي، بلکې هر هغه حق چې له موږ سره د راس په توګه وي د هغې ځای کول خیانت دی. د بیلګې په توګه د یو چا راز یا خبره کول بل چاته چې هغه نه غواړي زما خبره دې بل چاته ورسیږي، نو د دې سړي راز او خبره چې ته بل چاته کوي همدغه په خپله خیانت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي چې مجلسونه د امانت ساتلو په صورت کې ترسره کیږي. په مجلس کې هر خبره امانت وي، او د مجلس د خبرې بل ځای ته نقلول دا په خپله خیانت دی. دې ته ورته په یو بل ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې څوک خبرې کوي او یوه خوا او بله خوا ګوري په دې خاطر چې څوک مې خبره نه اوري، نو دغه خبره امانت ده. نو تاسو د هغه خبرو ته بیا غوږ مه نیسئ. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل له چا څخه چې مشوره اخیستل کیږي هغه امانتدار وي، امانتدار ګڼل کیږي. او دا ډیره بده خبره ده چې ستا ورور تا ته د ریښتینی فکر کوي او ته هغه ته یوازې د دروغو خبرې کوي او د دروغو مشورې ورکوي. کله چې ستا ورور تا ته د ریښتینی فکر کوي او ته هغه یوازې هغه ته د دروغو خبرې کوي، دا خیانت دی. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم کس چې د کوم جماعت امام وټاکل شو او هغه یوازې د ځان لپاره دعا وکړه او خپل مقتدیان په دعا کې هیر کړل، نو ده هم خیانت وکړ. او هر هغه چا چې پرته له اجازې د بل کور ته ولیدل یا د بل کور ته ورننوت، ده هم خیانت دی او ده خیانت وکړ. یعنی دا څه خبرې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دي ټولې خبرې د امانتداری خلاف دي. بدبختانه چې په هر ملک، قوم او کورنۍ کې خو د عقلمندي، خوشطبعي، چالاکي، زړورتیا، جسمانی قوت او شتمنۍ خبرې کیږي، مګر د حقیقي علم، شرافت، نبوي اخلاقو، صداقت، سخاوت، رحم، رضا، صبر، تفویض، توکل، ایثار، امانتداری او داسې نورو پاکو اوچتو اوصافو د لاسته راوړلو هڅه خو لرې خبره ده چې په اړه فکر کول هم د وخت ضایع کول بلل کیږي. نو ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې امانت به له منځه پورته کړی شي. څوک به امین او امانتدار پیدا نه کړي چې هغه سره خپل حق پرېږدي او هغه یې تاته بیرته په سالمه توګه باندې وسپاري. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم
چې کله موږ ته د قیامت علامې بیانوي نو فرمای د قیامت د علامو او د نښانو نه یوه علامه دا ده چې د لمونځ ورکولو یعنې د امامتي څخه به تیښته کیږي. مشکات حدیث دی، حضرت سلامه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل یقینا چې د قیامت له علامو څخه یوه علامه دا هم ده چې په جومات کې دننه کسان به د امامتي لپاره یو بل د وړاندې کولو لپاره تیله کوي، مګر یو به هم داسې کس پیدا نه کړي چې دوی ته لمونځ او جمع ورکړي. مطلب دا شو چې قیامت ته نږدې وخت کې به خلک په جومات کې د لمانځه لپاره راټول وي، مګر یو کس به هم د امامتي لپاره نه تیارېږي. له هر کس څخه چې د لمونځ ورکولو لپاره غوښتنه وشي چې موږ ته جمع راکړه، نو هغه به په ځواب کې وایي چې زه د دې وړ نه یم، فلانی کس دې تاسو ته جمع درکړي. تر دې حده چې یو کس به داسې پیدا نه شي چې هغه جمع ورکړي، له همدې عمله به ټول بې جمع لمونځ وکړي او جومات نه به ووزي او لاړ به شي. علامه طیبي او ملا علي قاري رحمه الله د دې حدیث په شرحه کې لیکي چې په دغو کسانو کې به یو هم د دې وړتیا ونه لري چې هغه د لمونځ د فرائضو مفسداتو په اړه پوه شي، یعنې چې لمونځ په څه شي باندې صحیح کیږي او په کوم شي باندې فاسدیږي. علامه طیبي او ملا علي قاري رحمه الله د دې خبرې چې کوم لامل ښودلی هغه سم دی، ځکه نن سبا په اطرافو کې ډیری وخت خلک بې جمع لمونځ یوازې له همدې امله کوي چې په دوی کې داسې کس نه وي چې هغه د لمانځه د مسائلو په اړه معلومات ولري او مخکې شي دوی ته په جومات کې جمع ورکړي. د خلکو د جمع ورکولو نه د انکار یوه بله وجه هم شته، ځکه په داسې ځایونو کې هم بې جمع لمنځونه کیږي چې هلته پوه او له مسائلو خبر خلک هم وي. د دوی انکار لامل دا دی چې دوی د تواضع د جوش له امله انکار کوي، ډیره زیاته عاجزي کوي. څومره چې له دوی څخه د جمع ورکولو غوښتنه کیږي هغومره د دوی تواضع جوش ډیریږي. ځینې خلک په دې وجه هم انکار کوي چې د مقتدیانو ذمهواري لویه وي، موږ د دې زغم نه لرو. رښتیا هم درنو اوریدونکو هم داسې ده، نو د هغوی په منځ کې داسې یو کس نه پیدا کیږي چې مخکې شي او دوی ته امامتي ورکړي، جمع ورکړي، یا به د مانځه په فرائضو او په مفسداتو باندې نه پوهیږي، او که پوهیږي ډیره زیاته عاجزي به کوي چې زه د دې وړ نه یم دا بل وړاندې کوي. ځینې خلک خو په دې وجه هم انکار کوي، لکه څنګه مې چې مخکې وویلې چې د مقتدیانو ذمهواري لویه وي، موږ د دې زغم نه لرو. که چیرې دا په شریعت کې کوم عذر وای، نو له اسلافو را په دې خوا به خلکو له جمع ورکولو نه انکار کولی، او په همدې ترتیب به تر اوسه د جمع لمانځه سلسله ختمه وه، ځکه هغوی د دوی په پرتله له الله څخه ډیر ویریدونکي او د آخرت په اړه فکرمن وه. زموږ سپېڅلی شریعت چې د لمونځ د صحیحوالي او فاسدوالي لپاره کوم احکام ښودلي، موږ به د همغه مطابق لمونځ کوو. پاتې شوه د قبلولو او نه قبلولو خبره، نو دا د الله ربالعزت کار دی. موږ یوازې په دې باندې مکلف یو چې د لمانځه د شرایطو او ارکانو پوره پوره خیال وساتو. زما توصیه تاسو ته هم ده، کله چې دوه کسه درې کسه په یو ځای کې یاستی او لمونځ کوئ، د دې پر ځای چې هر یو ځان ځان ته بیل بیل منځونه وکړئ، یو کس دې په تاسو کې وړاندې شي او دغه منځ په جمع سره وکړئ، تر څو چې الله ربالعزت تاسو ته پنځه ویشت یا اووه ویشت چنده ثواب درکړي. خو له بده مرغه موږ په خپله ټولنه کې داسې کسان هم وینو چې لس کسه په یو ځای کې منځ کوي، خو په هغو کې به داسې یو کس نه پیدا کیږي چې وړاندې شي او دوی ته جمع ورکړي. پنځه کسه شپږ کسه به په یو ځای کې مونځ کوي، خو په هغوی کې به داسې یو کس نه پیدا کیږي چې وړاندې شي دوی ته مونځ ورکړي. نو د هغه د قیامت علامې او نښانې دي چې د نن نه په سوونو کاله وړاندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغو وړاندوینه کړې، او نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. څنګه ښکلی د قرآن، رب رالیږلی د قرآن، برکت یې کړ حاصل چا چې منلی د قرآن. قرآن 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 قرآن.
قرآن رب را لگلی دی قرآن برکتی کل حسین چاچ من لی دی قرآن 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 هم پوش بخار وانده هم پوش لاری اثر درنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنئ. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د قیامت علامې او نښانې بیانوي نو فرمایي د قیامت د علامو او د نښانو څخه یوه علامه دا ده چې د دغه امت په وروستني وخت کې به داسې مبلغین او مجاهدین وي چې د صحابه و کرامو رضی الله عنهم په څیر اجر به ورکول کیږي. د بیهقي حدیث دی، راوی د حدیث حضرت عبدالرحمن بن علای حضرمی دی، هغه فرمایي ما ته یو صحابي وویل چې ما له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د دغه امت په آخري وخت کې به داسې یوه ډله وي چې هغو ته به د دې امت د لومړنیو مسلمانانو په څیر اجر ورکول کیږي. هغوی به په نیکیو امر کوي او له بدیو څخه به منع کوي او له فتنوالو او فسادوالو سره به په مبارزه او په جنگ کې وي. دوی ته به دومره لوی اجر الله ربالعزت ځکه ورکوي چې دوی به د همدغه کفر او الحاد په داسې وخت کې چې حق خبره کول به هم سخت کار وي، حق خبرې کوي او د بدیو د لمنځه وړلو لپاره هڅې کوي. شته داسې کسان، شته داسې مبلغین او داعیان چې د هغوی یوازینی هدف او یوازینی موخه د الله ربالعزت دین ته خدمت دی، د الله ربالعزت دین بیانوي، امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي او د ملحدینو مبتدعینو په وړاندې مبارزه کوي تر څو د الله ربالعزت کلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث د الله ربالعزت په بندګانو باندې عملی کړي. دې کسانو ته به الله رب العزت د صحابه و کرامو رضی الله عنهم په شان اجر ورکوي. الله رب العزت دې موږ ته اخلاص راکړي. الله رب العزت دې موږه د دغو خلکو په صف کې حشر کړي. همدارنګه په اوسني وخت کې مجاهدین هم شته چې هغوی د اعلای کلمة الله لپاره خپل ځان، خپل مال او خپل اولاد قربان کړی دی. یوازینی هدف او یوازینی موخه د هغو د الله رب العزت دین نه دفاع ده، د مظلومانو او د مسلمانانو د ضعیفانو نه دفاع ده. الله رب العزت به دوی ته هم د صحابه و کرامو رضی الله عنهم په شان باندې اجر ورکوي. همدارنګه درنو اوریدونکو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله موږ ته د قیامت علامې بیانوي نو فرمایی چې د قیامت د علامونه یوه علامه دا ده چې یوازې مال به په کار راځي او بس. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت مقدام رضی الله تعالی عنه پر روایت سره یو حدیث نقل کړی، هغه فرمایی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل یقینا چې په خلکو به داسې وخت راشي چې یوازې دینار او درهم به ورته ګټه رسوي او بس. صاحب لمعات د دې حدیث په شرح کې لیکي ای لا ينفع الناس الا الكسب يستحفظهم عن الوقوع في الحرام، په دغه وخت کې به مسلمانان یوازې د حلالو په ګټلو سره د دین ساتنه کولی شي او حلال کسب دا له حرامو څخه ساتي. مطلب دا دی چې په دغه وخت کې به دین دومره کمزوره شي چې د لږه او تکلیف کې د ښکېلېدلو پر وخت کې ورته حلال مال په لاس ورنه شي نو په حرامو به دریغ نه کوي او هغه به بیا په حرامو کې مبتلا شي. نو په دغه وخت کې کله چا سره حلال مال وي هغه ته به نجات ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایي چې داسې وخت به راشي چې یوازې دینار او درهم به ورته ګټه رسوي بس، یعنی په هر معامله کې به له مال څخه کار اخیستل کیږي، هر معامله به د روپو په وسیله حل کیږي، دین به هم مال ساتلی شي او د دنیا په معاملاتو کې به هم مال تر سترګو کیږي. کله چې یو ګوند یا یوه اتحادیه جوړیږي
نو چې کله د هغه مشران او معاونین ټاکل کیږي هلته به هم د سرمایهداري پوښتنه کیږي چې څوک ډېر زیات سرمایهداره دی څوک ډېرې زیاتې پیسې لري چې هغه د رئیس او هغه د معاون شي استعداد او ظرفیت نه دی مراد د قوم او کورنۍ ملک به هم سرمایهدار کس وي د نکاح لپاره به هم د شتمن کس لټه کیږي که څوک د خپله لور او خور ورکوي شتمن کس به لټوي دا به نه ګوري چې هغه کې دیانت شته اسلامیت شته اخلاق پکې شته که نشته بلکې شتمني او پیسې به د هغه هدف وي چې پیسې لري که نه لري لنډه دا چې درنو اورېدونکو په هره معامله کې به مال تر سترګو کیږي او په هره معامله کې به مالدار کس وړاندې کیږي لکه څنګه چې زموږ او ستاسو په موجوده زمانه کې شتمن کیدل د شرافت او پرمختګ دلیل جوړ شوی دی فقر او تنګلاسي که څه هم اختیاري کار نه دی خو بیا هم عیب ګڼل کیږي عزتمن هغه څوک دی چې مال لري که مسلمان دی که نه دی که اسلامي اخلاق لري که نه لري بې عزته هغه څوک دی چې هغه فقیر دی او تنګلاسی دی اگر که هغه په اسلامي اخلاقو او په اسلامي اعمالو باندې سنبال هم وي دا د قیامت علامې دي د نن نه په سوونه کاله وړاندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې وړاندوینه کړې ده خو نن ورځې موږ او تاسې ټول په خپلو سترګو باندې وینو مال او شتمني دومره لوړې درجې ته رسیدلی دي چې یوازې مالداره کس ته عزتمن او ښه سړی ویل کیږي همدغه حقیقت ته په کتلو سره تنګلاسی او بېوسه هم د خپل تنګلاسي او بېوسي د پټولو او له منځه وړلو هڅه کوي چې څنګه د فقر او د مسکنات او د دې بېوزلي نه ځان خلاص کړم په افسوس سره باید ووایو درنو اورېدونکو کم فقر او کم مسکنات چې د مؤمن امتیازي شان و له هغې نه عیب جوړ شوی له دې پرته داسې خلک هم شته چې د تنګلاسي او بې وسي له امله ایمان پرېښودلو ته تیار دي له دې څخه د محمد رسول الله د دغې مبارکې وینا په مطلب ښه پوهیدی شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کاد الفقر ان یکون کفرا نږدې ده چې فقر انسان کفر ته ورسوي سفیان ثوري رحمه الله فرمایي په لومړنۍ زمانه کې د نیکو خلکو په وړاندې مال او شته ناخوښ شی و مگر نن مال د مؤمن ډال دی که مال نه وي نو دغه شتمن خلک به له موږ یعنې له عالمانو څخه د سپاکونه جوړ کړي همدارنګه که دغه مال نه وي تنګلاسی عالم به د شتمن او د سرمایهدار په وړاندې ذلیله وي نو له چا سره چې مال وي هغه ته په کار ده چې په مناسبو ځایونو کې ولګوي داسې نه شي چې د بې فکري له امله یې په اخوا دېخوا ځایونو کې برباد کړي ځکه دا هغه وخت دی که حاجت پیښ شي نو تر ټولو وړاندې دوی دین بربادوي په خپلو پیسو باندې په خپلو شتمنیو باندې ډیری خلک موږ او تاسې لیدلی دي تاسو یقین وکړئ چې د خپله دین یې په خپلو پیسو باندې برباد کړی دی زموږ څه شناخته دي په دغه نږدې ورځو کې واده ده بېګا زه خبر شوم چې کارټونه یو کاټ تقریبا په سل افغانۍ باندې جوړ کړی دی او په کوم هوټل کې چې میلمنو ته ډوډۍ ورکوي تقریبا د یو کس خوراک شپږ سوه اووه سوه افغانۍ دی او هغه ډم چې هلته دوی راوستی ده چې د سپي په شان به خلکو ته غاپي لک یو نیم لک روپۍ به هغه ته ورکوي اما دغه ظالمانو ته که ورشي چې د جماعت او د مدرسې او طالب لپاره چې هلته بیچاره خوراک لپاره څه نه لري د لږ یې مړه کیږي یو څراکه ظالم به لس روپۍ هم نه درکوي نو دا هغه کسان دي چې په خپلو مالونو سره دوی د خپل دین برباد کړی دی الله رب العزت دې موږ او تاسو په خپل حفظ و امان کې وساتي موږ د الله نه دنیا نه غواړو موږ د الله رب العزت نه شتمني نه غواړو بلکې د الله رضا غواړو او د الله نه ایمان غواړو د الله خوښي غواړو موږ ته د الله دومره راکړي چې د لږې او د تندې مړه نه شو او دا به الله راکوي ځکه زموږ او ستاسو د روزي زامن او مالک الله دی پاتې شو نن ورځ هغه کسان چې شتمن دي
او هغه یې په فساد او په منکراتو کې لګوي، دوی به الله ته ځواب وایي او د خپلو پیسو په واسطه دوی د خپل دین برباد کړی دی. اما ډیر داسې شتمن ورونه هم شته دی چې الله شتمني ورکړې، الله عزت هم ورکړې، الله شتمني ورکړې، الله رب العزت دین هم ورکړې، الله شتمني ورکړې، الله تواضع ورکړې، الله شتمني ورکړې او دای هم ورکړې چې دین لپاره، مسجد لپاره، مدرسې لپاره او قرآن لپاره خدمت هم کوي. الله دې داسې شتمن آباد لري او هغه شتمن چې په خپلو پیسو باندې د خپل دین تباه کوي، بربادوي، الله رب العزت دې ورته هدایت وکړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي.